شتيره من راوريدي چې تقریبا 15 منټه 10 منټه بعد رانه شوما چې وکتل دی په سیټ تا په سیټ کې دا زمونږ تانې دا دویم چت چې کوم دی دا رو رو را نړېدو او را روانو دا شیشو دا ټکا جوړوا زبيام پزمکه باندې سم لاستم پورا سات چې کله رانه ولګې دا ز بکرا لنګ باندې روان شوم د لین ګیټ نه بار تر هو تمه ځان مې وکړ تر وکړ تو چې د عمله مې لګه زخمي زخمي و په دې شیشو باندې دا لاس مې په دې کرا لنګ کې زخمي شو الله پاک وو پکې زب بچ کړم او الله دې زموږ دا نور مرګري بچ کړي او پاک پروردګار دې خیر راکړي کړي او مونږ ته ټولو مرګرو ته ټولو مسلمانانو ته دې الله خیر کړي چې دې صاحب سو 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 دماکي شي وي دي دا یو ته محکمه اورې دا بیا زب خپل باندې بیا وسلی شي او ماته او سلام اورا غدي دا دوی مې دماکه چې موږ سوچې سي ذهن کې مې لګراله چې بل دماکه مو شو دا د سنترین مرګري زموږ سره مو له دې لین د دوی د سنترین هغه زموږ سره ولولو چې هغه خپل پاک بچ کړي زموږ خپل پاک بچ کړي زمونږ د تړنې د منځ صرف په یو دیوالو کې بده باندې لیکلی ال حکیم او ال ودود د چې ورننه وته ما ډایرک ال حکیم او ال ودود وي او ناسا په جړک شو د جړک نه بعد بیا زه نور نیم خبر شوم بیا په وسله کې رالم او هسپتال ته لاړم ځنه مې د خپل پټۍ مټۍ وکړه او واپس را روان اوس اسې اته کې ستاسو ذهن سره چې سوې چیرې سو کسان به پکې خدای مکه شهیدان شوي کافي روي بدري کورونه هم ګرځېدل دي سوې دوی چې زه خو د هسپتال نه اوس واپس رالم ایله بازار ته رارسېدم تاسو مال مکه لرالې په دې بازار کې خو زه د لین په دې لار کې روان وم چې دا لین زمونږ سره خالي پراته یې اکثر کسان زی راجی خو نور دی کې جمګټ تاسو زی راجی نه ښه ښه مهرباني مهرباني تاسو دل نه وایي دلته تاسو نوم دی بغزمین سره دار صاحب زمنګ سره چې دې دلته موجود دی دې مو چې دن نه زوم د ماکو شو بغزمین صاحب دار ته وایي چې دن نه د ماکو شو تاسو څه ولې دل وی بیلډینګ لاندې پروت دی چې پیر کورونم دغه دی کې جوړ تیس بسم الله الرحمن الرحیم زه د ټبل ځان کې انویسټیګیشن سره په تاینا سم هغه د غمتو باندې یو مقدمه کوو او د دې په پیښو سره خپل مدول او په تقریبا د ماسو په آزاد شو چې دا غټه مو په دې کې لا څه په جلوک شو زموږ د بیلډینګ هم د شیشې میشي د ټولې د سترې ورځې د په دغه پاس راځي زموږ د کمرې کې ملګری شو شو او زخمیان هم شو موږ ته پته پاتلې موږ چې اسه پوزیشن یو تور 13 شو مکمل شو یا چې کله موږ په شو د پاس باندې دې په تکلیف په مشکل د خپل کمرې نه راووتو چې په لړ موږ وکړو نو زمونږ د تانې سره ټک سي ډي بیلډینګ دی نو هغه بیلډینګ چې نو هغه خدمت باندې مکمل تور تباہ او پرو کو د لای په ذریعہ بیا په دغه منځ کې پکې داسې وړې وړې یو په دماکې نور هم شوې نو بیا هغه د وجه نه ورته نه شو چیرته څه حال دی خو کم چې زخمیانو چا مطلب لکه چا سر چا لاسونه هغه کسان مثال بس طریقه هم راوستلو بقایا چې کوم کسان مړی دي نو مړی هم تقریبا څلور شپږ کسان چې دی نه موږ راوستو او اوس بیا د ریس کې والله ملګري رالو دو پکې لګیا دي خو بیلډینګ چې دن هغه مطلب په ځمکه پروت دی د هغې لاندې ملګري راغلي اندازې مطابق موږ ته پته لګي چې بعضي کسان مسکوتن ټیم هلکان ناسي په خپلو کمرو کې په بارکونو کې ناسي هغوی د روټۍ بندوبست یا هسې ناسي خپل ګپسپ لګوي ناسي ملګري پکې تاسو اندازه نه شو ویلی خو کسان به پکې ډېر زموږ شهیدان شوي الله دې هغوی مغفرت وکړي اردو کې راسلې خبرې